السلام علیکم ګل پتونکو د نن د دې نیو اکشا استخبارونه سره تاسو کوربا نجیب ترین تاسو په درانه خدمت کې په دې هله حاضر دی چې تاسو به هم زما په شان روغ جوړ او خوشاله یاست او لمن يم چې تاسو به زموږ د خبرونه سره ډېر څه زده کړی ولې په دې چې تاسو ورځ سمیرا د لیوال سوریز نه بلکې و ورځ سمیرې به ویلې ول زنن خبرونه کوم نن زه ګورم چې دا کتونکې چې د ما سره سمره مینه لري ما ارته ویل ګور دا خبرې مکوه کتونکې چې هغه د دواړو سره مینه لري تنه وسکه چې بار بار ما ته خاره کې چې یا نن زه خبرونه کوم تر ګور کتونکې سوای دا بالکل دا فورن چې ما غو دوستان پر فیسبوک باندې چا چې ما سره میسنجر په ذریعہ یا فیسبوک کې ما سره خبرې اترو کې او دا ویل چې نجیبه ستاسو ډیر شخ خبرونه ده خدای دې ته دا غسي جوړه سر لري کته کې سمیره د سی خبرې شخون کې ستې غانې شخون کې او ستې انداز شخون کې ستې خبرې شخون کې خو ما ویل ان شاء الله بیا به راځو بیا به دغه تر خبرونه بیا به دغه تر شایسته شایسته خبرې بالکل به دغه تر راځي ته خدای خاموش ما چې قصر پتا ستا په خلیک به قصر زبل علي قصر به زبل ته زما تعریفونه په دغه کې ته د غیس سمیرا په وزدا وې سو یه نه چې وته نه اجر ما ماو نو ګول کتم سمیرا ناز ناز راځي سمیرا بیا سوای سمیرا ډیر شایسته आवाज دی او ډیر شایسته هغه مینوال په خبر دی چې زما څنګه आवाज دی هغه خوشی کنه خوشی زو خدای نه سمویل خو بیا هم السلام علیکم ګران مینوال زما د خوا د مینه د خلص ډک سلامونه قبول کړئ په دغه هیله چې تاسو به ټول جوړ خوشاله یاست مینوال زما د نجیب جنګونه خوشی دی اره ورځي نو په دا خبرو خبرو کې نجیب نن بیا د ټلیفون نمبر تاسو ته نه دی ویلی ما پکې څه نه وایې ویل په دې باندې نه مال بیا به توا وایې دا د ټل پانش مې روشه و داري او ټلیفون راکې سمیرا د سندر وای سمیرا د سندر وای نز ما خپل زړه دای چې غواړي چې تومټ ډیر شایسته خبري وکې او ګول کتون کوم مش ور دی باندې سرګای رو چې دوستي وای او چېشته دوستي خاصه کوم جو ګور نه دوست دوستي د اصل ورو ټکو جوړ دی دال و او سینته اکثر موږ اورو دی نه دار او فادار سچا او تابعدار تا خو موږ اکثر اورو دی چې په دوست کې بل اصل ور کوالټي نو زهر بیا غو دوستي چې پر مخ باندې تللی سم لیکن نن سبا خو هغه دوستان ستا چې دلته مخ همخ ته وایي ته زما دوست ته زما ژوند را تیرې زه بستا قدر کوم په شادي بیا په شیوي نو پر دوستي باندې خبرې کو تاسو زموږ سره تماس ونیسئ تم زموږ سره تماس ول شمیر د 0 اته یو نه 2 0 3 2 اته 0 راپورت کې ټلیفون زموږ سره خبرې وکړي خدا پښتنه زړه مې غواړي چې اول زه سمیرې سره وکم سمیرې بیا سوي سمیرې زهر ته به مسیلی لري خوندکی بلره نو تاسو خوندکیان ورته وایس موږ یاران دوستان ورته وای نو دا خوندکیان زړه ته راتیرول یا د خوندکیان سره خپل آل شریکول یا خوندکیان خپل کوټ را وستل یا د خوندکیان سره پټ پټ خبرې کول نو زهر تاسو اعتماد ډیر پیدا کی دا اعتماد دې د تمر سره څنګه پیدا کی دا غي پرتندل کلی چې زستا یو ډیر ښه خوندکی یا پتندې خو یې نه لیکلی مطلب هر دوست دې مطلب ډیر شي ډیر شي ډیر شي خیو دوست اسی سی هغه زړه ته بیخی را تیری هغه ته ته هر سوی لیسی هغه ته جانانم وای لیسی هغه ته خو هر سوی لیسی خو وندا ګور د اوس لکه تا چې ول ګور په زړه خو د بنده اختیار نشته په زړه خو ډایرک د خدای پاک اختیار دی از موږ ایمان دی د الله اختیار دی نو دا یو یو چې کله کله زړه ته راسی نو بیا هغه چې تا ته ور دروا چې بیا نو استا غنې چې خپل په ور وسپم د پردونه سګیلا دا یانو زهر بیا ودا غانو ته سړی مخامخي زدا وایم چې دا غانو نوبت نشي کې پیدا سم دوستي سم د زړه راتي بیا سم بالکل سما خدا سي دوستان به ډیر زیات دي خو سما یو دوه خوند کیان دي چې په ما ډیر زیات ګران دي چې زدا خپل زړه چې کم حال دي ټول هغه ته وایم چې زه په ورځ کې هر څه کوم مطلب ما تاسو ته خبر وکړم چې زما هی ته چې نن موږ داسې وکړ داسې وکړ داسې وکړ نو هغه سی بلی زه دا غوښنه ما خلم چې یو دا نایدا سمد او بل دا عرفا سمد زه ماشاءالله ماشاءالله دا شیخ خوند معلومیږي نو دا نو وای د زړه حال چاته ما وای رحمان یار بابا لی یار لري تابر سوای کی نو ته دا زړه څنګه ورته وای نو خو هغه هم ماته د زړه حال وای بل خبر دا ده چې د زړه حال ته یو دوست او استاد زړه غدر چې دی اخلش کم سي نو چې دوست دوست نه چې دوست نو هغه دوست ما دوست نه ماز ما وکړې دی بس نه ته څه دراز ما وای مشتي خو سړی وره داز ما لاز پنځله شلوار اخر کې چې هغه مې پروژه دومره وګرځي دومره وګرځي چې بیا وې زستړی سو مزه مې د پاره شواس مشتي خو خو دې سو دا زموږ مشتي یو پیشن مشتاج جوړ کړی دا فیشن مختم روان دی یا نجیب دا دغونه بزتا ته هم معلومه یا مزما اوستا مطلب اورس کی ناس ولیا ډیر زیات د یو بل سره خبرې کو چې مطلب زه د چا سره دانه غواړم چې د چا سره زه دښمنی وکم زه دا غواړم چې هر سړی زما دوست
وزه داغه دوست سم یو بل سره مینه وکړه. خو منم هغه منم اوس ګوره ته د زړه د خواه مثال صفایز ته وایي چې دا زما دوست دی دا زما خوندکۍ ده دا زما زړه تراتیر او بیا برته چې ستا دومره پر اعتماد یې هغه نقصان در ورسوي بیا خو نه ګوره وایي یو دوست چې دی د بل دوست حال وښي نه چې دوستي څه ته وایي نو بل دوست دی ډېر ښه جواب ورکوي وایي دوستي هغه ته نه وایي چې مطلب پکښې کي ٹھیک ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده یو څوک یې یا زړه ته ډېر راتېرې یا همسایه یې ماما زوی خاله لورې ماما لورې په سفر ولاړ سي هلکان خو نارینه خو ظاهره د دوه لاس خواري یا د بل مزدوري کوي یا به د یو بل چوپړ وي یا به بل یا بل زنانې خو نو ظاهر د مجبور دي سړی بېزي یا بل زوی یا به بل څه ولاړ سي نو داسې یو څوک چې مسافر وي یا ستا د کور څوک مسافر تللی چې ته وایې بس مسافر چې ډېر زور غواړي او کله کله خو مسافران داسې وي چې خو ورسي خپلې چپلې راواخلي بیا به سر ته کښي په بده سي نو مسافري زور غواړي نه غواړي که تا ما خالي اورېدلې چې مسافري خو ډېر زور غواړي یا داسې خبره نه ده مسافري چې دا واقعي ډېر زیات زور غواړي سره سي موږ په خپله هم مسافر کلي وځي ته ځو کله بل ځي ته ځو نو زه داسې اکثر د پاکستان څخه د باندې تللم نو ماته بیا د خپل کور قدر معلومې دی چې مطلب هر څه ماته په تیار ملاوي د دلته هر څه په خپل کوم هغه ماشومان د کورونه خویندې مور او پلار هغه مینه هغه بالته نه ولا هغه به چیرې نه بار ځای کې ستا په زړه کې خو وا زما په زړه کې و خو هغه به رایادېدله چې کاش هغوی دلته هم راسره وای نوروز رالی نوروز رالی نوروز بعد ګلان وغوړېدلو هر په اوس په هر ګملې کې یو ګلستان هر ځای کې په هر کور کې په هر چمنې سره په څنګ څنګ باندې ګملې لګېدلې وي ښایسته ښایسته ګلان وي ښایسته ښایسته بوی وي نو په دا موسم کې ستا زړه څه غواړي چې څه وکړم سندرې ووایم خوندکیانې ترلاس ونسم یو پکوړې وسموسې دا په وخورم چکر ورکړم ګوره په داسې موسم کې خو ماته دا خوند راکوي چې ما سره ښه ډېرې خوندکیانې زه لاړ سم په پکنیک باندې او هلته ښه بېږ مېږ راسره یې او پخپله یو شی پوخ کړم نو ستا څه شی زده دي نه مطلب مې دا دی ته شی پخولی سې یا زه خو یې نسم پخولی نه یو شی نسې پخولی یا ورتا خو تا ته خو زه دې معلمې یم خاصه کوي وټل والا تا ولي ولي اوس مارسي زده شما خو تاسو له قبل خبرونه کې پښتنه کړې و چې ستا څه شي ستې تاسو ما ته ویلې سي چې چای سي پخې اول به وبو یې شي به په کې پانی کې واشي به په برکې واشي نو تر اته وای چې اوس تاسو یې ستې تاسو یې ستې هغه درشم وسه په ولا که در وشه سلام ولي هانو زدا بن دي ته کال دي ته کوم کال باندې بیا در شان ستاد وا په کار ولي نه فستا السلام علیکم پی ټی بولا وعلیکم السلام نجیب خان څنګه ته بخیر خدای دې راول الحمدلله ډیر شه مزما شایسته ورور زانه ته معرفي کې څوک او د کوم ځای نه ګران ترين لکوڅه اوه هو ګران خدای دې راول ته څنګه مزما شایسته ورور په خیر شه څنګه ته بخیر شه دې الحمدلله نو تدارا ته وای چې دا دي دومره شایسته موسم دی شاو خوا ګلان غړې دي دي یا دې یو چاته ګول ور کړی یا دې یو چانه ګول ورې د ګلان باندې کوم بالکل خبرو کو اول از سمیرا خور پاتو باندې څه خبرې کوم سمیرا خور نه دې څه څه دې سمه ته ولې ما سلا دې څه صبر شي او دا کای تر جنګر دا مال دې خوند راکړي شا او دا اکثر از دې ته وایم چې دا جنگ مکه خدا نه دا تایپ یو مخ یاد دا تایپ یو مخ ګټکو دا تایپ پروګرام کې یو یو مخ ځواړ یاد ما غل پروګرام ډیر خوند راکړي سیاست نه سمرا مې دا پروګرام خوند نه کړي ډیر ډیر خوند کړي ډیر خوند کړي دا یو مخ یاد کور مودان چې تاسو خبرونه خوښ کړئ ټاپک ما دې څه څه ټاپک نه کړل دي دوستي خو هغه د دوستي لپاره رښتیا ده مطلب دا تر ځینې خبرې دي مطلب هغه څوک یو ورو ته کوي نه شي کولای هغه دوست ته کولای شي تاسو په سمرا باندې دا رمضان باندې وایي لیکن زه د دوستي په اول باندې یو کاټري غاړه ته وین په اول سر کې ټول کې بیا دوست د عمر جوړ کا په اول سر کې ټول کې بیا دوست د عمر جوړ کا ډیر ښه ډیر وخت وو چې د سمرا تا فرمایې چې سمرا ته د جوړې د غانې دا بای تا جاب خبرې سمرا عجب خبرې کې سمرا جی بای جی ستاره طرف به سمرا نه سي تو شهر نه ما ستاره طرف ډالې د رامان پرمدري شهر دي بالکل بالکل اته درې شهر رامان باغ دغه زه دغه تاسو ته دالې کوم د سمیرې پاتل بالکل بالکل
وسه ډالو.